دا تاسو دیال دیال علاقه سر جخت زرخانه سر پینزه پیران دی زمون دا بالا مانه علاقه خزه ور ترازی چوری پسرکلی ڈولکه ور سرائی سچل دا خزو ویل دا پینزه پیران چوری می مانه لیوا چوری می مانه لیوا نو دا پینزه پیرانو لینه دمانو تاسو دا پلار قبر تا با دم بوزه پیمانو وی و تا پا تناکو سٹکو ریشی چه تناکی دی و خورا بیڑا دی غر کشا نو پینزه پیران دمانو چه تا ولی دمان بوزه بیا با جاروگانه یوز نو دا غد آوانه او گوره دا جاروگانو دکی جارو با لڑکی چه لڑا بیا که جا جارون خدا آی مبارک چه مبارک چه مبارک ولی و جارو حال تاون خطا زوی با دیوش دا شرکیات زمان دا غریبو پا خزو کی راشه مون سره و زیارت تیسه دا سن پیر ورته زانگوگانه پا کپرد پیسو دا پارا زانگو را تیلا ور کی کانه دا سه ور لڑکی و چه ور لڑک چه کانه زانگو کی پرد مبارک چه مبارک چه زانگو که دکانه پرده تو زو بدیوش دا شرکیات خزا داغه یا کور ده و یا گور ده بلا ضرورتا مری جوندی مور پلار وغیره دین سوا خزا چه دا کورا بهر شوا پا میلو پا دی ترغ لعنت وریگی چه ترسو واپس کور تا میره ترغ دا قانون ده ما تا چاوی دا با تا سنگا تی که ما یو منت که تاسو یو اتو رزی دا سترگی چه قطب پسویل دی دا کرسه مال را کهی اتو رزی اعلان با حکم چه چا خزا اولی دا بار وی تخت وی چه اعلانو شی پا ملکی چه بهر چا خزا اولی دا وی تخت وی که یورا نروه تا پا دی مخ می تو کهی رو بونی یورا پا دی که دی سملای که بیل پاشم سملای پا داغه سملای زی گریم نسونو کم پوزا داست بلی پاس کراو کنه چه دازی بندی پا ودونو که با دازی نکی گی راش سمر دنیا دا ودونو پا دازم راش او زرات لما مویا ریدم ازل تستاوز دیزه که لاره و لاره ویو تک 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 ایو پا که دازی بلا خونده را کشم ما ویا ریدم تی جمال پا ما را منده نکی تک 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 رازی چه اتکازی اتم بوزم تده اخپل تیزون بیا او گوره چه رازو زیر تده بوزم پسنتن سر جنگ هم یاد شی یادم شی اخپل مندی بوم یادی شی که نه دارو ده پارا سره با پا بالا مانه که نو او شیخو سورز پس می چولی ده مال کدر گیا ہے ویل سوات مال سوات ایچ که کرنه ویلی تا چاٹیاں وستیاں چاٹیاں اولو بم پا لندہ را غور زیدلے ہو که نه ویل چاٹای را وریگی بیڑا ہے سوات تا تختی دلیو ایو چاٹای چا دسی دا برا نو گوره یورا روانی کنا تاسو بدا اخپلی منده ہو گوره تاسو دا ٹوپا که خدا غیلی دی چا دا سولیدی دیو مسیدی دیو تا ما دا پارا پڑانگی اوزا تا دا پارا پڑانگی مو تا زمان مور چاولا اوزا ستا مور چاولا تا زمان بر جولا اوزا ستا بر جولا لرشی او لرشی او رمید رمید تشی اغ تاسو پرید خوچی او پینزه سکانی سر یو بلوال دوالا یا خود رید ما شابا کنا نا یو ماتوی تک گیا وان تاسو خیال واقع نو دا تاسو چه تکڑای دا یو بلو نیس او کسرم پیخوی کنا میدان کی تب او گوری بیاد اخپل تورا خدای تا گوری توپک دیل پارا نگی چه تماولا وزتا وان توپک دیل پارا نگی چه تزما کروانا وزستا کروانا توپک دیل نگی چه تزما بچیولا و زستا بچیولا توپک دیل دی چه تا توپک با اوم دا سردار کونین جناب محمد رسول اللہ دا نشان دا پارا دا کافر پسینا چلیگی او زما توپک بم دا غد نشان دا پارا دا کافر پسینا چلیگی ستا و زما پسینو چلی دو دا پارا زمون توپکی ندی او نزمون کارتسو ندی نزمون کلاشن کوپی او دا کلاشن کوپ دا غده آری اور عزیم آتو یہ رکلاشن کو مال وزیر داخلہ ہے کہ اسلام خاتک ویسے چل دے ور سر نشتا مال زمان ایس نشتا دی حکومت سر زمان ایس چل نشتا دا حکومت ما من لینے دے واللہ کے بیاو منم واللہ کے بیاو منم واللہ کے بیاو منم سلویخ کالا دا پاکستان یہ حکومت چچا من لے آبادو دا سڑی زوئی نہیں دا مفتی محمود تر حکومت پوری لس میں آشتے دا غا حکومتو آمیم نو منلے ملزب دا پاکستان حکومت آلا منم چی پا کم عورز پا پاکستان کے دا شری نظام اعلانوش تاسو دوا پا کار دا پا جیلون ارابان دی صرفی ندی کری پا جرمانو ارابان دی صرفی ندی کری
خو چې چا زه په جیل کې قیوم خان په جیل کې اچولی وم خدای مړ کو ما جنازه وکړه. ایوب خان په جیل کې پایلی قوانینو سره نختی و لاړو تورو خاورو لمې ورسولو. ورپسې یحیی خان نیولی وم مارشل لا کې 4000 روپۍ جرم کم او د کواټ په جیل کې اچولی وم لاړو تورو خاورو لمې ورسولو. بوټو خان یې ونیوم عام تورو خاورو لاړو. دا بالله خيار دی نو که ونیوم دی مرداریږي نو په جیلونو والله که صرفی کړي دي او نه تیارېږم. ایمان مې دی او د پاکستان ځان دوست ګڼم، د پاکستان د قوم ځان دوست ګڼم، د ملت ځان دوست ګڼم. چې پاکستان به اعلی پاکستان شي اوس پلیتستان دی، اوس دې ته پاکستان ویلم خوله ماته شه اوس پلیتستان دی. دا به اعلی پاکستان شي چې د پیرنګي قانون ته لری شي او د دې قانون د جناب محمد رسول الله. په مکه کې ما تپوس وکړو چې دلته عدالتونه، ما ته وایي چې مافي هنا عدالت، مافي دلته عدالتونه کوم دي؟ مجسټریټ نشته، سول جج نشته، سیشن جج نشته، های کورټ نشته، سپریم کورټ نشته، هیڅ نشته. د ټولې مکې خار یو امیر دی، یو امیر. معلم نه مې تپوس وکړو چې دلته څه عدالت کټویل؟ نه نه، دلته په کلونو کیس نه کیږي نو عدالت چاله جوړ کې؟ یو امیر غلی نیولی نه چې بیا ته لاس غوڅ کړي، زناکاری نیولی نه چې بیا سنسار کړي، شرابی نیولی نه چې بیا په درو والی. خبره خلاص د منټونو خبره ده. دلته به په کلونو د خدای مخلوق د خدای په عظیم سړی به درنه مړ شي او بیا ګرځه وکیلانو پس. د مجسټریټ د وکیل فیس الله دې امان راکړي، د جج د وکیل فیس الله دې امان راکړي، های کورټ او یا غخ وای چې زبا در ته صدرت المنتها کې باس کوم، زما خو 50000 روپۍ لا چې دا غوړ غوړ دي. دوی ورپسې د لاهور نه د کراچۍ نه وکیلان را، یو د کور روان شو بل د کچره او تانې ټکورې لنګ کی. که تاسو شریعت تراشي 302 کیس یو ګنټه کې، یو ګنټه سړی سره مړ کو گوان پہ تیر شو لاسونه در ترست ہوتا لما تو پک دل در کم چولا ہے بس خبر خلاص شوا. زناکار دیونی ہو گوائی پہ ہو شوا میدان تیرا ہو باسم ہو داسی کلی تایلانو کم چرا زی اولئی بس اولئی دیکانو کی خاک کی. خبر خلاص شوا غلائے اکرا او شادت پہ ہو شو دیزے کی تلاس غس کا خوچ سو کی گوری ربے بگنی گی چی بیڑای غر کشا دا حکم دا چلو کب وائی پہ ایمان ملک با امن شکنش نن ستامل کیا منشتا کور امن کے نہ دے، بچی امن کے نہ دی، اولاد امن کے نہ دے، زان امن کے نہ دے. غرم بشی بم بخلاشی لشکر کا سب پکی والو زی پتہ بین لگی چاکڑے چاکڑے چاکڑے. تحقیقات ہو رہے ہیں، تحقیقات ہو رہے ہیں. تازم ملک دے نازیزانو لکی او درد پیدا کی چھ خدا ترغیبا پارام نکینو چه ترسوم دا پاکستان قانون بدل کرے نہیں ترغی دا ایمان پیدا کئی نو کپ دے جذبہ مرگم در تراشی نو انشاءاللہ چه خدای بمبخی او کپ دے جذبہ در تا مرگ را نغے نو بخن امرو را گرانا دا خدای پراستے کا نم پا مال گو خدای بمبخی او نا دا 2 روپے چه مال پا قبر کرا کئی نم خدا راستے کا پدا گے خدای مال 2 روپے لگا میں زچی چرتا جنازہ کے پیخ شما کنا نو دے غریبان اللہ روپائی روپائی ورکی دا سقاتو نا نہیں شپ دے سو چل دے دا دیرو کے کنا سقات تاسو کلی کی خوبن گیش بیش نو ما چو گرو نو ما پسی 500-500 روپائی راوڑی او غریبان اللہ دا سی روپائی روپائی دو روپائی چاہ دا خدا اس پی رئی علکہ داوی وی تلق غٹ ملائے کنا نو ما تو گرو اسقات فدیه دا د اعمالو د میت د د پاره اخذ د مسکین شرط دی. هغه سړي له دی ورکې چې نه غرمه خوړلي وي او نه بېګاله درک لګي. ما ته د خبرو پوهېږي که ماله دې راکړي کور دی وران شه غر کې د پلار نیکه دی غرق دی ماله ولې راکړي؟ دا د اعمالو فدیه ده او د اعمالو فدیه د پاره مسکین بلټې اوږې تږې نهر
لکه سرسایا ده سرسایا سرسایا پیجه نی ستو وی گورا یو دیر تکڑا خلق ہو یا خواست مانا ہو یا ریدی یا چل دے سرسایا پیجه نی ورو کی اختر پورس چی چل ورکی امام لے ورکی مان دیر مداغستی بجلگر کچی امام دیخو گری ددی پر راس پوئی ددی راز داد چی داد اختر رز داد پا دغا ورس چرتا مالت کی گاوند کی خلی کی او گورا چی دا چا نغره سوڑ نہیں پاتے تول نغری خو گرمی کنا اوری جی پخی گی مینچی پخی گی چا غخ باندی کڑی وی سو کلوا پخی دا اختر رز دا پا دغا ورس با کورونو لٹے با چی زما پا دی کندی یا مالت کی دا چا نغره سوڑ پاتے نشی واو رئی کپیو کندی او یو مالت کے یو کور او یو معشوم او یو یتیم او یو غریب نہرش پتے رکا زما دے پخدا قسمی ٹول کلے بپی اللہ جہنم کیچ ٹول کلے دولت مطلب پوئے گی خورل خورول او دا خدا پلار کے خرچ کول یو سری بات ہوئی چی جی زمونگا امام خلق خدے گزارائی جوڑا دا مال امامم چونکہ ناس تم دیتا دے سرسایا غریب لور کئی امام لاسی او لس لس روپے ور کئی نمرائی خوپے نا تاسو خیال را گئی چھ نظمار داو عزیزانو چھ دا عرصہ با ٹکشی عرصہ خو قدمل قانون قرآن و حدیث خدا دے دا درد زمون رکی پیدا کی توفیق دے را کی چھ مگ دا قرآن و دا حدیث صحیح خدمت تاسو دے کلی علاقہ کے علماء دی لولے علماء دی عزیزانو دوی نکار والی ماسخوتن ٹیم کی راٹنگ ہوئی پا جماعتنو کی دا منظوم ترجمے تیز دکی یو نور لیزا ورتوئی چھ تمام ضروریات دا دین پکی دی تمام ضروری قسم پا خدا دے چھا غب رضی و بڑا پا منزک سیدہ صاحب اکرا ما ورتوئی چھ خلا اکرا مال کاکا داولی ویچے لغن دے بعد ملارنو سجدہ صاحبہ نو ماوے گورا دا بڑا دمرا نتوئی گی چھو پا بات لوگ او دس مات شو منزم مات شو کارا نو پا سجدہ صاحبہ خدا منزم مات شو بیا با او دس کے دا منزم بیا یو نور لیزا دا علماء دی دا طالبان دی دا خلق دی دارا ٹنکی ماس خطان ٹنکی اجرے پرے دی